السلام علیکم ملګرو بابر اعظم خو کپتانی پرېخه خو بریکینګ نیوز دا غل چې بابر اعظم قانوني کاروایي کوله ولې په کوم خلکو په هغه خلکو باندې کوم خلکو چې د بابر اعظم چیټ لیک کړيږي د ورډکپ دوران تاسو لیدای دی چې دا خبره ډېره زیاته وایرال شي او چې بابر اعظم کال چې کوم دی غره پی سي بي چیرمن زکا اشرف نوچتای کال چې پاکستان کرکټ ټیمونو باندې میچ زبایل نو هغه نه پس دا خبره راشد لطیف کړي په لايڤ شو کې چې بابر اعظم زکا اشرف ته کالونه کوي او زکا اشرف هغه کال نوچتای هغه نه پس یو چیټ په ایروای نیوز باندی وسیم بادامی اور شويب جټ چلولو چې چی هغه چټ لیکښو وجي د بابر اعظم یو پرسنل چټ اوس بابر اعظم په دغه پرسنل چټ لیکول چې چا لیکړې په غیباندی کیس کول غوړي مکمل معلومات د سره شریکوم چې کیس او کینو کم کم خلک په عدالت ته راخکل کې کم کم خلک په عدالت کې پېش کېږي په غیباندی کمپلیټ ډیسکشن کو او آیا په حقیقت کې بابر اعظم کیس کول ولده په دې باندې کمپلیټ انفارمیشن ته سره شریکوم نو ویډیو په خپل هم مکمل وګوري او مخکمل وګوري سره ضرور شریږي دا ټول دیاشي ورډکپ کې چې پاکستان نو بنی میچز بیل نو راشد راشد لطیف په لايف شو کې دا خبروکه چې بابر اعظم د پاکستان کرکټ بورډ چیرمن زکاشف تکالونه کوي یو غي کال نریسیو کوي نو غي نو دوه ډیر ودې پس بیا یو میسدج په سوشل میډیا باندې ایروای نیوز وال په لايف شو کې و چلولې چې په هغه چیټ کې لیکلو بابر اعظم نه مطلب چا ته پوسټ کړو چې تا پریشا زکاشف تکالونه کړي او کنا نو بابر اعظم ول ریپلای کړو تاسو لا سایدله په دیسکرین ښارې هم چې نه ماخو سر تکال نه دکړي دک اشرف ول یادول نو اټائم کې راشد لطیف بیا دوباره شو کې چې دا اساسي یو پلانینګ د چونګې کالونه شوې زکارشف ندی ریسیو کړی د ما چې کومه خبره کړې زپاغي باندوز هم ولاړم خپل طرف لایو پرسنل چټل کول دا سي یو بیا دا یو د ستار چټل کول دا پاکستان کرکټ ټیم کپتان چټل کول نو دا مطلب الاود نه دا نوز بابر اعظم وای چې زاو په خلکو باندې مطلب کیس کوم چې کوم خلکو زماره چېټ لیک کړي کوم خلکو د نیوز تدا زماره چېټ راوستره نوې کیسو کینوال دی چې زکا اشرفوال دی یو د پاکستان کرکټ بورد چی او چیرمن شو یو دای ډایریکټر دی دوه مخونو مې نوم زماده ذهن نوته یو پکې غینوال دی را چېټ چا کړي اغا اور بل پکیشو ابجٹ ته اور وسیم بادامی دی نوک شر بابر اعظم اوس پدای باندې کی اس کینو دا سلور کسان چې کم دی دی په عدالت تر اخلاقیږي دی په عدالت کې اپ پیش کی دی بخل موقف بیا پیش کړي بابر اعظم پدا الیگیشن دا الزام ضرور لګول شي بالکل دی خلقو جماعت شیټ لیک کړي او بیا چې دا قانوني کاروائی هغه په بیا بابر اعظم کوي چې انکه دا خبر چې کم دی جو نیوز وله شریک کړي چې بابر اعظم خپل وکیل سره رابطه کړي چې کمو خلقو جماعت شیټ لیک کړي کمو خلقو جماعت پرسنل خبرې سوشل میډیا پ الکترونیک میډیا ابا نه خول دي په غي باندې قانوني کارواي کول غواړم جي نو دا اپډیټس مخې دراغله استاد سوسوي چې آیا بابر اعظم له داسې کول پکار دي کنه بابر اعظم له مخکي کشرې بابر اعظم کیسو کوو مخکې اتلون کې ټایم کې بابر اعظم له دې کیس په وجه مشکلات جوړې دي شي کنه تاسو اوسماس رخل رائے په کمنټ کې شریک کړئ ځکه کشرې ممتازه کا اشرف باندې بابر اعظم کیسو کیو ځکه اشرف د پی سي بي چیرمن پاتې شو بیا بابر اعظم لدې مشکلات جوړول دل شي د ټیم نه هم ډراب کول شي په زور باندې انجرډ کول هم شي لکه انجرډ بنې او څنګه چې فخر زمان ولک پړوم بنو میچونو کین جوړ نو دوي انجر ده انجر داغه نو هغه فټ فټ هغه پریکټس هم کول هغه اوبر ګراوند ته ورودي او دوي وی چې انجر ده چې انجر نو هغه بیا خو ساید ل چرتا ناستي کنه خو بیا گیم میم نه کوي پریکټس هم نه کوي هغه رېست باندې وي ابر هغه بخل پریکټس هم کولو ګراوند کې به منډه تړي هغه ول دوی انجر ده امام الحق پر چی پلیئر انشاء می کډو پس اسکوډ کې چې تاغه د لاس زام ګرن ریټ کم زیله ور زده له او ما ګرن ریټ په وجه باندې بیا پاکستان کرکټ ټیم دا داګه نه هم بار شو خیره خیر نه میچ هم بایلو خام د پریشر په وجه باندې کنه نو دا اپډیټ س خوستا س خپل رائے ما سره په کمنټ کې شریک ایدي رجاء تمره نه هوسته